ټولې خصوصي تعلیمي ادارې دې په تدریسي او نورو چارو کې کیفیت ته ځانګړې پاملرنه وکړي. دغه څرګندونې د لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ نن په مرکز مهتلام کې د روښان مسلکي زده کړو انسټیټیوټ د پرانستې پر مهال وکړي. په دغه مراسمو کې مرستیال والي الحاج شهزاده مظلومیار او د بشري سرچینو رئیس سربیره د روښان لوړو زده کړو موسسې مسؤلینو او محصلینو هم ګډون کړی و. لومړی د یاد مسلکي انسټیټیوټ مشر روحان صافي وویل چې د ولسونو له بار بار غوښتنو وروسته د مسلکي زده کړو لپاره د دغه تعلیمي مرکز د جوړېدو هوډ وکړ. هغه وویل د روحان مسلکي زده کړو انسټیټیوټ کې به ټولې مسلکي زده کړې د مجربو ښوونکو له لورې مخ ته وړل کېږي. د لغمان والي ښاغلي محمد آصف ننګ خوښي وښوده چې د ځوان نسل د سالمې روزنې لپاره دغه ډول تعلیمي مراکز پرانستل کېږي. نوموړي د یاد انسټیټیوټ مسؤلینو ښوونکو ته په خطاب کې وویل چې په پوره ایمانداري سره دې تدریسي چارو کیفیت ته ځانګړې پاملرنه وکړي. هغه زیاتوي چې د هېواد د د یو پرمختګ زده کړې پورې نغښتې دي او ځوانان دې په دغه برخه کې خپل مسؤلیت په ښه ډول ادا کړي.